السلام علیکم زه فواد پاچا زمونږ ټاپک چې کوم دی هغه به یې په اپریټینګ سیستم باندې په هغې کې دننه زمونږ باسل کوټې بحث کوو د پروسس مینجمنټ باندې میموري مینجمنټ دی او بیا انپوټ آوټپوټ ډیوایسز چې کوم دی او د سی پی یو آرکیټیکچر کوم یو دی او اپریټینګ سسٹم جی کم مطلب دے آرکیٹیکچرز دی نو ڈیر ڈیپ ہوتے زکن آن نو جو خا خا بارے چی منگا ڈیر مطلب دے چی ڈیپ ورشو دی ٹاپکس تا او حل تا منگا زن پو حکو ہو دی سی آئی ایس ایس پی را پارا سی آئی ایس ایم را پارا سی آئی ایس ای را پارا دمنا ڈیپ ضرورت نشتی دی ٹاپک انو تا خو بیا ہم پو حکی دا پکاری زکا گتا سو بیا منیجر شوی سبا ورزی یا پا کمپانی کی کار کوئی او التا یو سافٹ ویئر دے آغا سافٹ ویئر تا ځان پوها کوي چې یار دا سافټویر څنګه کار کوي نو موږ به ځان په پروسس باندې پوها کوو دا غینه بعد بیا انټرپشنز دي دا غینه بعد بیا سافټویر څنګه کار کوي سافټویر چې دا غینه دا ټول پروسس چې موږ ځان پوها کړی که موږ ځان پوها نه کوو نو موږ ته بیا ډېر زیات مشکلات دي چې موږ په کوم ځای کې ته سافټویر سیکیورټي امپلیمنٹ کو یا اپډیټ کو یا دا سافټویر چې دی دا سیکیور دی او کنه دی نو موږ به لاړ شو اوس دې کمپیوټر ته اوس ګوره د ټول نه مخکې هغې سیټ ته زما او باس کوم خیر زه ولګوټې بارا حکته دا ټول زما مین مقصد دغه دی چې تاسو پوه شئ چې دا اپریټینګ سیستم څه شی دی زموږ سره ګوره وینډو وي په وینډو کې زموږ سره چې دي قسمه قسم وینډوګانې دي زموږ سره Windows XP da XP khatli the same one tali nan sama Windows 10 chi di kana Microsoft wala di aw bal zam sir Apple wala di bya zam sir Linux sam di aga juda operating system di ba gi zam sir 64 bit chi kam di pa de ban bya khair mangur sa bas ka wasna aw zam sir 32 bits window gani di da gora window gani chi di no da pa di زمونږ چې رینګ باندې باس کړو ساسیا چې دا په رینګ 1 کې پراته دي کله چې هم یا سافټویر تاسو انسټال کړئ هغه سافټویر چې دی هغه باغی کې د نه باغی د زمونږ سره کوډز دي هغه کوډ چې دی هغه هارډویر ته د نه لاړ شي ته اے پی آی په ترو باندې هغه هارډویر چې دی هغه فنکشن شروع کی هغه فنکشن چې کله شروع شي هغه مطلب بیا د هغې نه بعد یو پروسس رخ شي هغه پروسس چې کله رخ شي او وینډو هغه سافټویر کولاو کی نو که خیال یو کړی نو تاسو چې کله سافټویر انسټال ډاونلوډ کوئ د یو ځینه او هغه ای ایکس زی فایل چې پروت دی هغه که تاسو رایټ کلیک په دې وینډو کې وایي او پروسس ته لاړ شي تاسو ته به نه ښکاري ځکه چې هغه تاسو انسټال کړی نه وي هغه سی په دې ډیسکټاپ باندې ډاونلوډ باندې پروت دی او چې تاسو بیا کله دې ډیوایس مینیجر ته لاړشئ هغه به نه ډاونلوډ شوی ځکه تاسو ډاونلوډ شوی به خو به انسټال کړی تاسو نه وي نو هغه دغه شانتې بیا پروسس چې دي هغه کار نه کوي دغه شانتې دا وینډو چې هم د انجینیرانو رخ کړي ده ښه باقاعده په دې کې زموږ سره انټرپشن دي او پروسس دي که ستاسو یاد چې موږ په دې سی پی یو کې دغلته باس کړی وو دیخوا پروسس زمونږ سره ودلتا او زمونږ سره دلته انټرپټ چې کوم دی نو پروسس او انټرپټ چې کوم دی په که خیال وکړئ که نه تاسو یو دوکان ته لاړ شئ او په لاین کې ولاړ یئ په کې لږې پاکستان کې افغانستان کې هغه ځای کې یو لاین یا ټول لاین به کې لاین به کې نه ساری هلته خو پته نه لګي چې ما لاین نه دی اورېدلی اوسه پورې نه مې لیدلی ځکه چې هر یو کس چې دوکان ته ونه وځي ټول دغه شان دي نه غون نه وځي او دلته په ویسټ کې چې نو خبر هغه دا کسٹمر سروس چې دی نو هغه ډېر زیات یو قسم ډسپلنس کوي هغه په لاین کې ولاړې یو کس چې دی هغه مخکې راشي نو هغه ولاړې بیا دویم کس چې کمی ده هغه نمبر بیا دریم کس چې د هغه نمبر دغه شان دي دا نمبر په نمبر نمبر ځي او هغه خپل چک آؤټ کوي دغه شان دي د سی پی یو چې کم دی د خبر قاعده ملٹی پروگرامنگ اور ملٹی ٹاسکنگ جو ہوتا ہوئی کہ نا بدے من لکڑی باس کرو ہاں سے لکڑی ریفریش کو مساج دماغ ملٹی پروگرامنگ چی دے دا یو پخانے یو قسم کارو مخ کی بے ڈیر سے پروگرام رو کولاو شو آگے با بیا جدا جدا با ٹول با کولاوی دو پا یوزی بیا کولاو تاس با یو کولاو کو بل با یو کولاو کو بل با یو کولاو کو نو آگا با دس کار به کو کله کوس فار ایگزامپل د کافی مشین دی یا د چه په خوی تاسو نو
چي چي دي اغه لس منټالي نو بدي لس منټه کې تاسو خبره قیدت لې شي نور څه کارونه کول شي او که تاسو دغه لس منټه دي چې ته ولاړی نو تاسو هغه ټایم اسی پزول خرابوي دغه شند پروګرامینګ او یو پروګرام چې بکولاو شي بیا بل کولاو دي سی بو اغه ټیکنالوژي او اغه یو دور ختم شي دی وس دي ته ولیکي ملټي ټاسکینګ چې دی ملټي ټاسکینګ کې تاسو چې یو کولاو تاسو 15 شپ پروګرامونه باندې اوس خیال وکړئ وینډو 10 کې کنه تاسو یو وینډو 7 8 9 10 ټول کې چې تاسو کلیک وای هغه کولاویږي خو دغه شند دا سی پی یو او دا دنه پروسیسر چې کمی دی دا دنه زم سره دا پروسیس چې دی دا انټرپټ چې کم دی دی وګوري چې کم یو مخ کې کولاوی دا پکار دی هغه کولاو شي او بیا بل کم یو کولاویږي کولاو شي خو په دې مین ټایم کې تاسو په وینزو سافټویر باندې رن کلیک کړل دا مطلب اوپن کړی دی نو هغه ټول په یوزر باندې کولاویږي هغه هغه پروسیسر چې په نمبر باندې کولاویږي په یوزر باندې دا پاکستان هغه دکان باندې عملی خو دا پروسیس او انټرپټ چې کوم دی دا ولا یو طریقه ورکه یو طریقه کار ولا ورکه دی کمپیوټر لدن نه چې کم یو مخ کې دی او کم یو ورسته دی کسٹمر لاین چې دی هغه دی سمای تاسو بو سوای یاره چې په دې سي دي سرټیفیکټ کې دي دن انټرنل ارکیټیکچر د څه د څه ضرورت ته ولې د دې ضرورت شته ځکه کنه چې کله هم د سافټویر تاسو راخ کړئ دا غي خبره کوي د دن نه باغې کې کوم سټیکس دي باغې کې کوم سینټیکس دي کنه باغې بزن خبره کوي چې د سکیورټی موږ به کوم ځای کې امپلیمنٹ کو چې بیا سبا ورځ یا یو پروسیس دی چې هغه ته اوور بپر ور پلورانه شي یا دسی باغی کې دسی انټیګریټي لاش یا دسی یو ویکنس پکې راشي چې تا هغه زمونږه سافټویر چې دی هغه کې بیا مطلب دا لري چې ویکنس راشي او هغه سافټویر زمونږه مطلب دا ایکسپوز شي او یا کار نه کوي باغی کې باندې بیرډ شي واشي دا غشن دی موږ به دې باندې ځن په هکو اوس که تاسو په زموږ په کمپیوټر کې دننه اوسو زه غواړم دا لیکچر بلکوټي میکس خونه کې ها دغه به مطلب دا چې ډایرکټ ټاپک بای ټاپک باندې موږ نه شو اوس که تاسو خیال کړئ زموږ سره په کمپیوټر کې خبره قاعده بایس ته بایس ته وي بیسیک انپوت او آوټپوت دا سلاید دسی وردو مالته تاسو دا پښتو لا چې دی دا د ګوګل ترانسلیټر ترانسلیشن دی موږ باندې ځکه کومه کومه کې څه غلطي جو آی ایم very sorry my friend da gashan da ugore read kai da chide da da computer pa kam yo rank re ore kada chide lugo du zama da pa dizi kide ni da dal ta di da di ring 0 or 1 pa mans kira zi 1 pa mans kira zi po shwe do zaman sara gora د خواړه شمه ښه اوس د بایس چې دی د دې د انپوټ آوټپوټ کم چې په دې کې د یو اس بي کې موږ دنه یو اس بي کیدو هغه ماوس چې کوم دی تاسو چې یو شی کلیک کوي هغه دنه یو کنکشن ولېږي او دا غي دنه نه واپس دی ماوس ته کنکشن راشي آوټپوټ او انپوټ شي او آوټپوټ شي دا قشن دی یو اس بي دی تاسو یو اس بي کې دی کمپیوټر کې کمپیوټر نو دا واپس فایل نو راځوي نو هغه ان او آوټپوټ تاسو لږ یو بیسیک اونګه ایگزامپل لرئ کوم ډیر ډیپ نو ته د ضرورت نشتی نو دا غشن زموږ سره انټرنیټ هی تاسو چې انټرنیټ کنکشن کنیکټ کړئ د خپل کمپیوټر سره هغه ان او آوټ پټ شي هغه با قاعده یو بل سره کنیکټ دی او په دې انټرنیټ جیک باندې نه او په دې په توګه تاسو بیا ډیټا چې دا هغه لیګل شي دا ټول په انپوټ آوټ پټ کې راځي او د دې ټول مین هاب چې کوم دی هغه زموږ سره بایس دی دا بایس چې کوم دی تاسو دا ډیر په خانه پټو دی بلو سکرین والا وسخه د سراوتی دی چې وسخه خدای مسلمان ته به دا سکه یاره ډیر خولي په طریقه باندې دی دا بایس دا بایس سیستم دی او پلس وس په کې نه وی راوته د مانی نوم یې شو هغه به کې س ګوبي سټایل والا دی هغه خبره قاعده ته به وی چې یاره دا زو په وینډو کې دنه مخه اسمان غوند کې کچ وینډو وی پاره کې دنه ټول ټولز او دا ټول دا کم سیټینګز چې کوم دی د یوټیلیټی دا دا ټول په هغه کې موجودی وسو که تاسو خیال کړی دی په میموریا نه وی زموږ سره کنه مو په هغه باندې باس وکړو چې میموري څه شی و وسو زموږ سره په کمپیوټر کې دلته رام لغه ته ویل کیږي ورم ای دلته دا دی دا زموږ سره په ډیسک کو مخ کې رائټ وانس رید مینی میډیا کنه دا به مونږه دا یو سی ڈی چې دا به دي کې مونږه یو پیر سافټویر ډاون انستال کو انسان نو ساري دا رائټ پيو کو او
لکه اوس غانې شوې تاسو به غانو هغه یا غانو د زکم تاسو به یادي هغه غانې چې به وینو په هغه به تاسو ریکارډ کړو په هغې لپاس به بیا څه شی ریکارډ کېدو نو دغه شان چې دا ډي وي ډي والا زموږ سره وو دا اوس ډېرې خاص نه استعمالېږي ځکه چې څوک د دې اوس موسلي د یو اس بي او د دې د دور لوګري سیوا شوی دی او مخکې به دا په پیدا کې هم اوچاته نه وي ځکه چې یو شی یو پر استعمال کې به دوباره نه شي استعمالولی دغه شان چې زموږ سره اوس د یو اس بي او د نور راوتي دي هغې کې ریډ رایټ کوم طریقه کار چې هغه خلک کوي او خلکو ته فایل نه چې دي هغه ډاونلوډ کوي او اپلوډ کوي ورته نو زموږ سره په کمپیوټر کې زموږ سره وارم میډیا چې کومه ده د دې هم ښه باقاعده سکیورټي پکاري سکیورټي د دې ښه باقاعده پکاري ځکه چې کېدای شي په دې کې یو سافټویر په ډسک کې هغه کمپیوټر کې څوک دننه کیږي او کمپیوټر چې دی هغې د ډاونلوډ شي یا انسټال شي که نه او هغه بیا کمپیوټر یا مالویر یا څه ورته وردننه شي او خرابې کړي نو ښه باقاعده دا زموږ سره سکیور پکار دي چې مونږ د کمپیوټر دا کم ڈیسک پلیس چې کوم دی دا مونږ دننه دا کنټرول کو انټرنلی هغه هم ڈی ایل پی تھرو باندې کیږي خو اوس زمونږ د دې نه بعد یو بل کانسپچوال سیکیورٹی ڈیزائن چې کوم دی پوه شوې سیکیور سسٹم ڈیزائن کانسپٹ چې زمونږ سره کوم دی په هغه کې که تاسو خیال وکړو مونږ لیئرز باندې بحث کړو کنه لیئرز څه شی دي لیئرز ګوره هم دغه ده یو لیری بیا بل لیری او هغه د سافټویر او د هارډویر په منځ کې چې سافټویر او هارډویر یو بل نه جدا کوي دا خبره قاعده زموږ سره لیرز دی هغه کومنګ یو انسټال کو اوس کته شیل کړی تاسو یې اکثر یو سافټویر هارد ډیسک نه وایي هارډویر کې دی په کمپیوټر کې هغه چې دی گرافکس کارڈ شو کنا گرافکس کارڈ چې دی هغه هله کار شروع کې د سافټویر د ونډوز سره چې کله تاسو هغه ډرایور انسټال کړئ پوه شوې نو دا گرافکس د کمپیوټر کې دنده د سیستم موږ چې کړی دی چې دا گرافکس کارت تاسو ایون که تاسو کې دی دنده په کمپیوټر کې خو هغه به کار نه کوي اټومیټیکلی ځکه چې دا د دې ته ویلای کیږي لیئرنګ لیئرنګ سپریشن پوه شوې چې دا موږ هارډویر او سافټویر یو بل نه موږ جدا کوو بیا دا یو طریقه شوه د هغې په تھرو باندې دوه پراپر سټیپ چې دی فالو کړي چې دا دواړه کار وکړي بل دا ده چې زموږ سره دا کرنل چې کومې دی که نه سټیپونه چې زموږ سره رنګ ون رنګ زیرو ون ټو او تھری ښه باقاعده هر یو رنګ چې دی هغه جدا دی هغه ته اوس سره کلوژن نشي خوړی او کله یې مو خوړو نو هغه کمپیوټر کې به ونډو یا هغه ډرایور چې کومې دی هغه بیا کرپټ کیږي نو دغه شان دي زموږ سره ښه باقاعده فنکشنالټي چې ده هغې لیرونو ته ور اچولي ده او هغه جدا کړي دي ته یو بل نه اوس زمونږ سره بل چې دلته کم دی په کمپیوټر کې هغې ته ویلای کیږي ابسٹریکشن او دا په مینلی دې ته ویلای کیږي بیکګراؤنڈ کالکولیشن بیکګراؤنڈ کالکولیشن څه دی که تاسو خیال وکړئ د کمپیوټر موبایل ټی وی ته تاسو کینئ او دا ریموټ راولئ او تاسو به د پاس باندې زور کوي یا په آنټرن آنټرن اپ باندې یا فارورډ یا بیکورډ باندې یا داسې میوت باندې زور کوي تاسو خو دننه دا نه ګورئ چې یاره دا اوس تاسو څنګه به دې برنه زور کړو په دې کې دا دننه دا الکترانیک میګنیټکس چې کوم دي دا کم سیټ ته لاړو دا الکترانس کم سیټ ته ځي یو ځي ته په ځي دا کله دا انرژي پکې کم سیټ ته ځي او دا هغې نه دا ټول کمیونیکیشن چې دی دا بیا کمپیوټر ته لاړ شي او کمپیوټر کې هغه اکشن چې دی هغه اکسپټ کړي او هغه هغز نه بیا آؤټپوټ کړي او دې ریموټ سره کانټیکټ وکړي اوس تاسو څنګه گانې تیز ہوئی کنه په تیز باندې لګیا نو هغه په والیوم تیزیږي روکیږي نو دا هم د هارډویر تر تھرو کیږي کنه خو سافټویر چې دی هغه باندې ان کیږي وته دغه شن زموږ سره ابسٹریکشن چې کوم دی دا دغه ټول پروسس چې کوم ماته ستوې دنه کنه دا موږ ته په دې موږ ضرورت نشته هغه باندې دنه خو پوه شوې د دې ځکه چې هغه په ملیونو ملیونو باندې پروسیس دی او دننه هغه سیستم کې هر څه لګیا هغې هغې باندې څوک پوهې دی چې دي هغه ډېر ګران کار راځي زموږ سره ښه دی اوپن او کلوز سو بیا په خلاره باندې راشو الن ساتو ته ده نه راځي ورېږم زموږ سره دغه کرنل وکړه نه موږ په دې باندې بحث کړی دی په کرنل کې زموږ سره چې دي زیروز دي د زیرو نه والا د تھری پورې زموږ سره ټول پرووایډ دي ځینې ملګري وایي چې یاره تاسو هغه پرووایډ کوي د پی ڈی ایف اے زو کوشش خپل سیوا کوم چې زمان سمه کیږي دا پی ڈی ایف په زوره کم مخ کې دا کلاس لګوټي ټیچ کول غواړي ځکه چې دا مې نه ټیچ کړی زه فوکس نشم کولای په دې بل باندې ون ایٹ اے ٹائم سیکیور او ایس آرکیٹیکچر چې دي زموږ سره بیا په دې کې دي لینکس دي هغې باندې هم ښه باقاعده سټڈی پکار ده ان شاء الله بیا به وګورو خو دا دومره اوږدې ته نه بوځم ځکه چې زموږ ضرورت الن سره نشتي زموږ سره ونډو ده په ونډو کې زموږ سره این ٹی ایف ایس دی
NTFS new technology file system ini la pas ji kam de aw zamung sara bya da gen landi kam chidi dact dictionary access control de pade bo sukri ur sabas kau kho pa asal ki da NTFS matlab da the new technology file system read write and execute when if I that all was da kam read kawai yo share delete kawai ragawai modify kawai atashi badi computer ki da exe file ba gwan run hua ya ga execute chi program install shi da all the new technology file system chi kam de da de yo tarika kar de da de yo kamal de da de pa true band da har se ki tare ka da yo ki da ba ki ma se wala chwale de no dayo kam slide chide dayo pade bane bolu ru se baso ko khair asi o qisam taslama concept da dar ko che secure computer chide agar de ziyad lazimi de aw age mang po hakol pakar de ziyad da computer chide da khaba qaida security pade ke kam operating system de da security da operating system chide kam de de zamuna the hardware na separate kada dwan de bus collide wo kru wajang gi de dwan na process chi kam di aga bya kana ke aksar kada khal kade ta so was for example uba pade keyboard ban aur watch hoy no a computer directly banshi uranshi hardware chide uswizi ho ka hard disk bachhe wala hard disk through inta sa window ra gastai shi aw window chida aga preserve da gena aga tol file na mail na tol lagase shi was kada uba pa de keyboard kilare aw aga window tadan na was da software da uba da na war zira bas somehow kana aga folder la kharab kidin da matlab da che sta har shi chi wa aga pa yo layer kidin na kharab nizam sara da kedish ta example kham ne khasi bas dis chi concept pane po shi layer chide har yo layer ki juda juda جنتونه دی بھائی یو جنت جدا دی بل جنت جدا دی جسم نے سوخ کر کے تمہ خجنت جی ہے نا وے منگا ٹولا خدا چنل پر دوست بوزی نو دا شانتی زمو سر لیئرز دی پہاڑ یو شی کی نو کمپیوٹر کم لیئرز دی نو دا شانتی دا نا سکیورٹی چ دا زمو ته مخ کی نہ پکار دا شی دا کانسپٹ زمنگ کلیئر شی چ منگ پکم زے کی او پکم لیئر کی دا سکیورٹی چ دا منگ اور واچ او ان او کم اپریٹنگ سسٹم چ دے اغا منگ رن کو او کم اپریٹنگ سسٹم کی ویکنس سیوا دی یا کم دی او دا پکم تھرو باند کنیکٹ کی گی تے نورو کمپیوٹر سره او دا نورو ارگنائزیشن سره اوس کبل ارگنائزیشن دے غو یوز کی لینکس تا منگل تو ونڈوز ایکس یوز کو یو بس رمن کنیکٹ کو جی بس کمیونیکیشن وہ کہ منگ بدی سے ٹولز بیسی مالو چا گا پمنس کی اے پی آئی وہ تو لائک کی گیا او بیا اگر کنورژن نیچے زمنگا کمیونیکیشن بٹوین چیتے یو بس رکھا باقی دے اور دشتے سو امید کو مجھے تاسو انجوائمنٹ وکو تاسو واڑ ان دلتا پا یوٹیوب چینل بانی با ٹول ایچ ڈی اویلیبلی دا ویڈیو او مخ کی با اویلیبلی ادروائز چی ویب سائٹ بانی بدائی او انشاءاللہ پا فیوچر کی بزو دا ٹول سلائیڈو نا چیتی دینا بزو فی ڈی آئی پی اوبا سما او دا کم سٹوڈیو چیتی دینا بزو فی ڈی آئی پی اوبا سما دا فی ڈی آئی پی با ٹول چیتی دا بزو بیا اویلیبل کو ویب سائٹ بانی انشاءاللہ